او دا اللہ دا نبی عظمت بیانے اگے مرتبی تا نشی رسیدلے چی کم تا رب کائنات رسیدلے اخو کی دی نشی منگ تا خلق وی تاسو دا پیغمبر نخدے جوڑ کڑے دم رڈیر صفتونو منگ وی دا اللہ بندہ دا ټول انسانان چی راجم شی دا ټول انسانانو خلی چی راجم شی قسم دے کہ دا اللہ دا نبی شان بیان کی شان اللہ پاک اچت کر دے انسان سکار دے چی اغی مرتبی تبزان اور رسی پا صفت کی چکم اللہ رسول دے کی دین شی مبالغہ خودی تو چی حد کراس کی دا نبی علیہ السلام شان تا رسیدل گران دی مبالغہ خروستو خبری دی زی کی امام ما پیخور کی ترجمم کول ما خستن نو سار مدرسی تزم یو کس بلتوائی وی اغا مزارا کی چکم امام راغلے دے داغا سنگا عقیدہ دا ابل ورتوائی بریلے دے وی ولی وی درود شریف وی درود شریف دیر وی میں داو گور رونو تب سمر درود شریف ہوئے 1 کروڑ کرتا چی دا اللہ پا نبی درود ہوئے قسم دے دا اللہ دا نبی دا شان لگئی سمتن شلان دے کولے نو دا آیات ساتھی زمونگا استاس و نبی دا دا عظمت والا پیغمبر دا یو رس یو صحابی راغی رسول اللہ مبارک تا فرمائے وی قربان ستا یار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خبل بوڑا پلارو والو ابو بکر صدیق خبل بوڑا پلارو والو رسول اللہ مبارک ورطاو فرمائل ابو بکر پلار دے ولی ہوا پلار سو کوئی بوڑا دے ورطاوی دا اللہ نبی واللہ لو کانت السیف قریبت منی لضربت عنقہ قسم دے کہ دگا ٹیم کے ماں سر تورا ہوئے ماں بے سٹ مالو وہ تورا نہ ہونو بس پسا پیڑو میں ہو وی والے وی قربان ستاد شان پا بارک کی خبریں اکڑی اور ستا پا بارک کی خبریں نشم برداشت کرو تپوس خو بیداغا چانا کے چی چاند اللہ نبی لی دلے دے غزوہ بدر کی داو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ زوی عبدالرحمن ابن ابی بکر میدان ترو تو آواز کو من المبارس سوک بما سر مقابلہ کئی ابو بکر صدیق سے وہ فرمائل دا سوک دے وی قربان ستا بچے عبدالرحمن دے وی زبد دا مقابلی توزم دوڑا مقابلی توت عبدالرحمن ابن ابی بکر گرفتار شو اغاویا قیدیانو کی اودام خپل منزونو کی اورز ناستی عبدالرحمن سے برتوئی وی داجی وی پا غزوہ بدر کی چی ما آوازو کو من المبارس او تزما میدان تروتی وی یو ٹیم دا سے ہو چی زما دا توری لاندستا سٹ راغلے ہو یا گزار میں کڑے وے نو سر میں دنا قلمو و قربان ستا دا پلار گیرت چکم امین و شفقتو اگر آتا یاد شا تورا میں حدرولا ابو بکر صدیق سے ورطا فرمائی بچیا زمادی دا اللہ پزاد قسم وی کہ زماد توری لاندستا سٹ راغلے وے ما بستا دزوی گیرت مینی تنوے کتلے ما بتانا سر قلم کرے تا پوس کو بداغوی نکے زوی تی قربانی پلار تی قربانی مدینہ منورہ کی او منافق
عبد الله ابن ابی ابن سلول. ابی د پلار نومو، سلول د مور نومو. عبد الله ابن ابی ابن سلول دواړه به مرفوع وي. دا یوې د پلار نومو، یوې د مور نومو. د زوی مسلمان دی منافق ویلو وی چې مدینه منورې ته واپس شو، د مدینه منورې عزتناک سړی بس ذلیل انسان وباسي، ځان ته عزتناک وي، د الله پیغمبر ته ذلیل ویلو. زوی راغی رسول الله مبارک ته فرمای قربان اجازتو کا زما پلار ستاپم بارک بیکار لفظ ویلے دے، قربان اجازتو کا چې سر ته قلم کم. حضور ورته نه، بیا به خلک وایي چې دا پیغمبر خپل ملګری وجني، ظاهري خدان ته مسلمان وای. وی قربان چې دې ته نه پرېږدي نو دې ته مې پرېږده چې دباو یې کم، چاینده کې بیا نه کوي. وی زه دباو یې کم. په یو کوڅه کې پلار را روان دی او زوی ورته ودرېده او تورې راویسته. ورته وایي پلاره تا ویلي دي د الله نبي ته دې ذلیله ویلي دي، ځان ته دې عزتناک ویلی دی، شابه دا ووایه چې د الله پیغمبر عزتناک دی او زه ذلیل یم. خبره به واپس علي. اوس هغه ورته وایي ته زما زوی او هغه پردی سړی دی، ته زما زوی او هغه مهاجر دی، مکې مکرمې نه راغلی، پردي سړي په باره کې د پلار. هغه وی پلاره قسم دی نن به د دې نبي نه قربانو. شابه خبره واپس کا. هغه ورته وی ګوره مه کوه داسې، وی خبره ووایه کنې بس لاړې ختم. تورې ورپسې راویسته. هغه پوه شو چې پرېږدي مې نه. ورته وایي وی زه ذلیل یم او د الله نبي عزتناک. وی بیا ووایه، وی بیا ووایه، وی زه ذلیل یم د الله نبي عزتناک دی. وی بیا ووایه، وی دو ځل وی درې ځل به وی بیا وی زه ذلیل یم د الله نبي عزتناک دی. وی زه اوس بیا ونه وی رونو د الله د نبي عظمت او کمال خو به د صحابو نه تپوس کې چې پلاران او مورګان او بچی ته قربان کړي، ته به مونږ او تاسو به د الله د پیغمبر څه صفت. بس دا خبره دماغو کې یاد ساتئ چې د الله د نبی عظمت دا الله بیان کړو، مونږ او تاسو یې نشو بیانولی. خپل زړونو کې د خپل پیغمبر قدر او احترام ساتئ، الله به هم جنت ته بوځي.